هنته د انارو د صادراتو پایل خو د لارې خنډونو سوداګر اندېښمن کړي. له کنداره هنته د انارو صادرات په داسې حال کې پیل شوي چې په پاکستان کې د افغان سوداګرو د ترانزیتي مالونو په مخ کې خنډونه زیات شوي دي. د کندار د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي تر اوسه له کنداره بهر ته څه باندې 33,528 ټنه انار صادر شوي دي. د سوداګرۍ د خونې مسؤلین وایي د دغه انارو ډیره برخه پاکستان او لږه اندازه هند او قزاقستان ته صادر شوي دي. د دوی په وینا تر اوسه د صادراتو پایل دی او دا لړۍ عادي روانه ده، خو د انارو په صادراتو کې هغه وخت زیاتوالی راځي کله چې د یخ څپه ووهي. دا چې د انارو په اصطلاح شروع ده، هغه اصلي انار چې د میزان یخې ووهي یا د بزګرو په اصطلاح سره، نو هغه رنګ هم راوړي او هغه انار چې بهر ته د صادرېدو ډېر واړه لري هغه انشاءالله په دا اوسنیو راتلونکو ورځو کې به هغه آماده سي او انشاءالله امید لرو چې ډېر صادر سي. بل خوا د انارو سوداګر او د باغونو اجاره کوونکي وایي په دې وروستیو کې په پاکستان کې د افغان ترانزیتي مالونو په وړاندې خنډونه زیات شوي دي، نو ویره شته ده چې د تازه میوو صادراتو ته به هم خنډ پیښ شي. د دوی په وینا په پاکستان کې اوس هم د افغان سوداګرو د صادراتو موټرې په ورځو ورځو ځنډول کیږي چې دا د دوی لپاره لوی زیان دی. هلته ځنډیږم په ویش کې پر دغه باندې، اوس موږ یخچالي ولاړې دا زموږ انار هندوستان ته ځي. دوه ورځې دلته په ویش کې ولاړو، تقریبا پرون د کوړم ورځ رسېدلې دي، نمه ورځو که اتمه ورځ هندوستان ته رسېدلې دي. پر لارو لیکو باندې مشکلات، موټرانو ته ډېرې انار ځنډیږي، ستونزې مخکې مې هر کال ستا زموږ تاسې د کندهار د افغانستان په تجارانو سره ټول عمر د پاکستان حکومت دا پړه کوي، دا نازواني ورسره کوي چې ټول عمر په دغه وخت کې دې مشکلات جوړي. بل خارج لاړې معنا دوبۍ ته ولاړ شي، بل دولت ته ولاړ شي، بل دولت ته ولاړ شي، یوازې خو پاکستان نه دی، دا پاکستان لار راباندې بند شي، بله موږ دا نار څه په وکړو؟ نو اوس معنا د نورو دولتو لارې راپیدا کړي، دا نار خو بله پسو نه اخذ شيږي، ولې سوداګر تاواني کېږي، ولې باغوالا تاواني کېږي؟ دولت غم وخوري، مثال دولت دا غم دی، سوداګر تاواني شو، ګرد دولت تاواني شو. د انارو په باغونو کې کار کوونکي هم وایي د انارو حاصلات سږ کال زیات دي، خو تر تیر کال ډیر چاودلي. د دوی په وینا کله چې د انارو حاصلات او بیه ښه وي، نو بیا دوی ته هم د باغ لرونکو له لورې پیسې ډیرې ورکول کیږي. پخوا ګټه نه کوله، مزدوري لږ وه، نو اوس بیا نغونه ښه ده. سږ کال انار ډېر نامیان دي، چاودلي دي، و چاودلي دي ډېر، باید د پاکستان لار نه شي بنده، لار ګرد عمر خلاصې واجره ده. په همدې مهال د کندهار د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي سږ کال د انارو په حاصلاتو کې 10% زیاتوالی راغلی. د مسؤلینو په خبره انار په ځینو باغونو کې د آفتونو له امله چاودلي، خو ډېر زیان نه دی ورته اوښتی. 15,000 الی 18,000 هکټاره باندې د انارو باغونه لرو چې زیاته برخه یې ارغنداب او ارستان ولسوالۍ، یو پاته اندازه په نږدې ولسوالۍ لکه پنجوایي، ډنډ، دامان. سږ کال زموږ د معلوماتو تخمینې له مخې امید لرو چې 2,80,000 میټریک ټنه په شاوخوا کې به انشاءالله حاصل لاسته راوړو. کندهار کې د انارو باغونه تر ډېره په ارغنداب او ارغستان ولسوالیو کې شته، خو یوه اندازه په پنجوایي، دامان او ډن ولسوالیو کې هم شته. اوس مهال په بازارونو کې یو من انار له 100 افغانۍ نه تر 300 پورې بیه لري.